السلام علیکم دوستان، دا کم ملګری چې د نوې ویزو والی دی او دی وای چې یاره د نوې ویزو والی ملګری راتلی شي په دې وخت کې چونکه فلایټ باندې پابندی ده، نو دی به ارایول رجسٹریشن یعنی 72 غنټې مخکې به رجسٹریشن دی څنګه کوي؟ راځي زما سره موبایل ته ګوري، زه تاسو ته پوره طریقه درخیمه او سره به که دا ویډیو دلته پوره راندې زما د یوټیوب چینل ته به لاړ شي، هلته به ټوله ویډیو ګورئ. راځي د موبایل سکرین طرف ته. ہاں دوستان، تاسو به سو کې د ټولو ناول به د ګوګل ته بلاړ شي او دلته به ابشر باندې دغه کې ابشر به کلیک کړئ. ابشر چې کله تاسو ته کولاو شو نو دا اولنی به تاسو وه، دا افراد انډیویجول خدمات الکترونی دا باندې بدی باندې به کلیک کړئ. دا چې کله اوپن شو نو خیر که تاسو مطلب دا دی سنو مې دی که تاسو فار ایگزامپل تاسو ابشر یا ارس د نور کې ابشر نو ابشر ته د اقامی او دې شیزون ته ضرورت نشته. دلته بلان دی راشي دی زیتا دا منسه قدوم چې ورته وي الدخول الی منسه قدوم ورګه ز تاسو ته نشان هم ز تاسو ته وکما ټولز ا دایو دی باندې به تاسو کلیک کړئ. دایو دا به دغه کوي دا به اوپن کوي. دا چې کله اوپن شو نو بیا به تاسو دلته لاندې راشئ دی زیته بیا به دلته تاسو بیا هم درخیم دا بد التسجیل بیا به دا ووهئ دا ٹھیک شو جی دام چې کله تاسو ووهو نو یعنی رجسٹریشن ٹھیک شو دا وسو نو د مقیم هغه ویب سایټ به تاسو ته کولاو شي. ہاں اوس به بیا دلته بس چلو کی جی دلته به تاسو ټول نه دا اولنه یو نه دی جی سوری دا یو به ووهئ دا ویکسینیټیډ ویزیټر ٹھیک شو جی دا ویکسینیټیډ ویزیټر به ووهئ دا نوې ویزې والے ګوره دا نوې ویزې والے به دا ووهئ ٹھیک شو نو دا چې کله تاسو ووهو نو بیا به دلته تاسو ته دی لاندې ځای کې به درته راشي سلیکټ نیشنلټی دلته به تاسو کم ملک سره ستاسو تعلق دی نو تاسو پاکستانی افغانستانی دلته به پاکستان سلیکټ کوي او دی ځای کې به د ویزې نمبر ورکوي ٹھیک شو جی نو دلته چې تاسو د ویزې نمبر کله ورکو نو دا یو ملګری له ما دغه کړی وو دا به ویریفای کوي ٹھیک شو دلته دا ټول ریکارډ راغی ٹھیک شو جی بیا به دلته تاسو په بای ایئر راځئ نو دې ځای کې به سلیکټ ایئرلاین ورکوئ. فار ایگزامپل تاسو په ایئر عربی ایجپت مصر والا به کې راځئ ایئر عربی یو ای کم یو ایئرلاین تاسو راځئ او به تاسو سلیکټ کوئ ٹھیک شو جی دلته به د فلایټ نمبر سلیکټ کوئ چې کم اوس دې وخت کې زما سره د فلایټ نمبر نشته او ارایول ډیټ په کم تاریخ کې تاسو دلته سعودي عرب کې کوزیږئ هغه او دلته به تاسو سوری یار ارایول ڈیٹ وشو او دلته تاسو مطلب په کم ایئرپورٹ باندې تاسو گزیږئ جازان دمام ریاض تبوک کنه زب اسیم